سوات میں گورنر نشاد چوکی دا کیمسٹ اینڈ ڈرگ ایسوسیشن لخوا دا ڈرگ انسپیکٹر پزد احتجاجی مظاہرہ شبیتا مظاہرین سڑک دا ہر قسمہ ٹریفک لپارا بند کڑے فو مظاہرین ویناوا چ ڈرگ انسپیکٹر دکانداران بے ضائع تنگ گئی اور پدوی جرمانے ہم لگئی سوات منگور نشاد چوک کے راجہ مشی پلسنو دا میڈیکل سٹور مالکانو دا ڈرگ انسپیکٹر اور ضلع انتظامیہ پزد سخت احتجاجی مظاہرہ کرے مظاہرہ چانو نشاد چوک دا ہر قسم ٹریفک لپارا بند کڑے ہو اور ٹول میڈیکل سٹور ہم تڑلے وے دا آل سوات کیمسٹ اینڈ ڈرگ ایسوسیشن یو مشر پدغ مقول چې ڈرگ انسپیکٹر ناجائز جرمانی لگول دی او د نه منلو ایک پدوی لاگو کوي په دې نشاد چوک کې نن زموږ دا احتجاج چې دی جی ڈرگ انسپیکٹر او میجسٹریٹ صاحب راووتو بغیر د صدوقه د هاي د غلط میډیسن صد الزام لګولو نه بغیر د قانون سل کول شروع کړو صرف او صرف دا غسر وجه دا و چې ستا بوټ شین نه دی او ستا بوټ تور نه دی پدی باندې دکان سل کول سراسر د کمیس برادری سره یو ظلم دی احتجاج کون کو ویل چې حکومت پر لکونو دکانداران بے روزگار کول غواړي دوی په هسپتالونو کې مریضانو ته دوایان نشي ورکوله او نه دوایان پوره کول شي هو اوس د دوی دخلین وړي شو کوي نن ڈرگ انسپیکٹر لگی دو تو چې تاسو په دکانونو کې فارمیسس کې نه وای نو موږ حیران دی چې دلته په خیبر پختونخوا کې که تاسو وګورئ دونه فارمیسس نشتی چې دا دکانونو سر ته ورسید دی اوس په ما باندې یو فارمیسس ته پر دا ټول کې مستان بیروزګاره کوي دا بسونه کې مستان بیروزګاره شي دوی له بده بیا کم دینو کری ګوري مظاهره چانو د ډکور ټاک کچری ڈرگ انسپیکٹر او ضلع انتظامیه د دوی په ضد ناجایزه کار رواني بند نه کړي نو دوی به په سخت احتجاج داس پوری کړي کیمرامین مہلی شاہ اور تاجدار علم سرا نیاز احمد خان مشرق ٹی وی سوات